أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. عزتمند ناظرین و مخکې آیت نمبر 221 کې الله رب العزت دا مسله بیان کړه چې د مشرکو ښځو سره نکاح مه کوئ. د آیت نمبر 222 کې مسله د حیض ده، یعنی په حالت د حیض کې د زنانو نه جدا کېدل دا واجب دي. ویسألونک عن المحیض، او تپوس کوي ستا نه دوی په باره د حیض کې. قل ورته ووایه هو اذن، دا یو بیماري ده، دا یو تکلیف دی چې راځي زنانو ته. فاعتزلوا النساء، نو جدا شئ د زنانو نه فی المحیض، په حالت د حیض کې. چې کله زنانو ته حیض راغی نو په دې موده د حیض کې د زنانو نه جدا شئ، دوی ته نزدېکت مه کوئ. او بیا د حیض کومه موده د احنافو په نسبت باندې 3 ورځې او زیاته موده 10 ورځې ده، د 3 ورځو نه والا تر 10 ورځو پورې. د 3 نه چې کم شي نو وایي چې دا هم حیض نه دی، او چې کله د 10 نه سیوا شي نو دا هم حیض نه دی، بلکې هغه بیا استحاضه وي. او الله فرمایي ولا تقربوهن، مه نږدې کېږئ دې زنانو ته حتی یطهرن، تر دې چې دوی ښې پاکې شي. چې د دې بیمارۍ نه پاکې شوي نه وي نو د خپلو زنانو ته مه نږدې کېږئ. په دې کې نقصان هم دی، طبي نقصانات هم دي او شرعي نقصانات هم دي، نو د دې وجې نه الله منع وکړه. فاذا تطهرن، نو کله چې دوی ښې پاکې شي، یعنې غسل وکړي دا زنانه. فاتوهن، پس راځئ دې زنانو ته من حیث امرکم الله، څنګه چې حکم کړی دی تاسو ته الله. الله چې درته څنګه حکم کړی دی هغه شان د دې زنانو سره بیا میلاویږئ. یعنې د حیض په موده کې مه میلاویږئ، چې حیض موده تیره شوه نو بیا د خپلو زنانو سره تاسو جماع کولی شئ. دارنګې یوه معنی به دا شي چې من حیثو، نو دا حیثو مکانی کا، نو معنی به دا شي چې دا هغه ځای نه چې حکم کړی دی تاسو ته الله، دا هغه ځای نه راتګ کوئ دې زنانو ته، د کوم ځای نه چې حکم کړی دی تاسو ته الله. یعنې د مخکې طرف د زنانو سره میلاویږئ، د شا طرف نه د هغوی سره میلاویدل دا منع دي. په دې کې اگر چې خبره لږه سخته ده خو زده کړئ پکار ده. زموږ پښتو معاشره کې اکثر دا مسله چلیږي چې یاره زنانه سره د شا غاړې سړی میلاو شي نو دې سره نکاح ماتېږي، نو دا خبره غلطه ده، نکاح نه ماتېږي. البته دومره قدرې ده چې ګناه لویه ده، نو لهذا د هغوی سره میلاوېدل د شا غاړې پکار نه دي. هو قرآن من حیث امرکم الله ذکر کړي دي، د زنانو سره د مخکې طرف نه میلاوېدل. بیا په دې کې دا مسلو هم زده کول پکار دي چې د زنانو سره د مخکې طرف نه میلاوېدل څنګه دي. نو عالمان ذکر کوي د کتابونو کې فقهاو لیکلي چې ځای به مخکې استعمالوي، نور د خپله خوښه ده چې د هر طرف نه میلاویږي، خو ځای به صرف مخکې استعمالوي. ان الله، یقینا الله تعالی یحب التوابین، محبت کوي التوابین د توبې ایستونکو سره. یعنې چا نه دا ګناه شوی دی نو دی توبه وباسي، آینده دپاره به ورته الله معاف کړي او د سره به محبت وکړي. ويحب المتطهرین، او الله مینه کوي د ځان پاکونکو سره. څوک چې ځان پاک ساتي او د حیض په حالت کې زنانو ته نه نږدې کېږي، الله د داسې سړي سره محبت کوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین، آمین. والله والله الله والله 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 الله